د هر رنګ حاجت دپاره یو اسانه وظیفه ده د آیت الکرسي. دا وظیفه 11 ورځې ده. یو انسان د څه مقصد دپاره کوي، که دې مقصد دپاره کوي یاره زما امتحان شوی دی او ښې نمبر راشي، پوزیشن راشي، هم کولی شي. د مینې محبت دپاره هم کولی شي، د مال او دولت دپاره هم کولی شي، د عزت او د شهرت دپاره هم کولی شي، د خپل کور دپاره هم کولی شي، د مخلوق د محتاجۍ نه بچ کېدو دپاره هم کولی شي. یعنې ډېر مبارک عمل دی. د آیت الکرسي په دې طریقه باندې وکئ، الله رب العالمین به درله ډېره زیاته فایده درکوي. دوم هر رنګ حاجت یې د هغې دپاره یوه اسانه وظیفه ده. دا به ته د ماسخوتن د مونځ نه پس دا وظیفه به کې، یعنې خاص وخت اکابرین امت ښیي د ماسخوتن مونځ نه پس. یعنې دا وظیفه به ته صرف او صرف د ماسخوتن مونځ چې کله وکړي او خلک ویده شي، هغه ټایم کې به کښېني، ځان له به کښېني، په تنهایۍ کې به کښېني، دا وظیفه به شروع کړي. نو بیا چې کله ته ماخوتن مونځ نه پس کښېناستې، لومبی به د صلات حاجت 2 رکعته مونځ وکړي. هغې نه پس به 11 پېرې درود مبارکه ولولي. هغه درود ابراهیمي لولي یا بل درود شریف تعالی ښه درځي، هغه ولوله. د هغې نه پس آیت الکرسي شروع کا. په کومه طریقه چې درته زه ښیم په دغه طریقه باندې دا ختم وکړه، انشاءالله العزیز ډېره زیاته پیدا به درله درکړي. ختم به شروع کړي. الله لا اله الا هو الحي القیوم. چې کله الحي القیوم ته راورسېدې، دا به 3 کرته وي. الحي القیوم، الحي القیوم، الحي القیوم، 3 پېرې به دا وي. بیا به آیت الکرسي شروع کړي. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. چې کله الا باذنه ته راورسېدې، دا به بیا د الفاظ به 3 پېرې دوهراو کې. الا باذنه، الا باذنه، الا باذنه. بیا آیت الکرسي شروع کی. یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع کرسیه السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم. یعنی په دغه طریقه باندې به ته د آیت الکرسي 41 مرتبه ووایې. 140 پېرې به دا ختم وکړي. 41 مرتبه. که ستا هر رنګ حاجت دی، الله تعالی یې په دې سره پوره کړي. ډېر مبارک او معزز عمل دی. نو الحي القیوم به 3 کرته وي. آیت الکرسي به جاري ساتي الا باذنه ته راورسېدې، الا باذنه به 3 کرته وي. دا وظیفه، دا عمل، دا ختم به ته د آیت الکرسي 140 مرتبه وکړي. بیا به آخره کې درود شریف وي او بیا څرنګه حاجت ستا دی، که مقصد دپاره تا کړی دی، هغه مقصد د رب کائنات په دربار کې کېده. ربه دا ختم ما وکړو د دې مقصد دپاره، ته ما د مخلوق د محتاجۍ نه وساته، زما دا ضرورت دی دا پوره که. انشاءالله العزیز ډېر پیداناک دی. الله به دې حامی او ناصر شي. جزاکم الله خیره.